ولی خلک له ځان سره خبرې کوي. له ځان سره خبرې کول چې په انګریزي ژبه کې ورته سیلف ټاک وایي، هغه څه دي چې موږ ټول په شعوري او یا لاشعوري توګه په دې چاره کې ښکېل یو او د ادراک یوه مهمه برخه ګڼل کیږي. ځان خبرې زموږ هغه پیژندل شوی خاموشه غږ دی چې د ورځې په اوږدو کې راسره خبرې، تبصرې او انتقادونه شریکوي. که څه هم دا په نړیواله کچه یوه د پام وړ موضوع ده، خو زیات کسان ځان خبرې د لیونتوب او جنون پیل ګڼي او دا د شرم وړ چاره بولي. دا ناسم فهم کولی شي د انسان د ادراک په دې بنسټیز اړخ د غلط پوهېدلو لامل شي. ډیری هغه کسان چې په دې سوی تفاهم کې لا هم واقع دي، خپلو داخلي خبرو ته غوږ نه ږدي او یا یې هم بابیزه ګڼي. د دې مقالې موخه دا ده چې له ځان سره خبرې کولو تر شا پر ارواپوهنې وپوهیږو. د هغې اصلیت سپړل، زموږ په ذهني فعالیت کې یې رول، زموږ په ورځني ژوند باندې یې اغیز او همدارنګه پر نورو اړوند مسایلو رڼا واچوو. موږ په د هغو ادراکي تیوریو په اړه هم وغږیږو چې ولې موږ له ځان سره خبرې کوو او دغه خبرې څنګه د ځان او شاوخوا نړۍ په اړه زموږ درک بدلوي. د ځان په خبرو پوهېدل. ځان خبرې زموږ د ذهن داخلي غږ ته راجع کیږي، هغه خبرې چې موږ یې له ځان سره کوو. کیدای شي دا ځان خبرې موږ په لوړ غږ، غالمغال او یا خاموشۍ سره څرګند کړو، مګر دا چاره ډیری وختونه د فشار، تصمیم نیولو او یا پریکړې کولو پر وخت پیښیږي. هغه خبرې چې موږ یې له ځان سره کوو د یوې هندارې په ډول زموږ د فکرونو، باورونو، عقایدو او احساساتو منعکس کوونکي دي. د ځان خبرو تر شا ارواپوهنه. مختلفو ادراکي تیوریو په دې اړه خپل نظرونه وړاندې کړي دي چې ځان خبرې څنګه رامنځته کیږي. د دروني وینا نظریه په دې اړه وایي زموږ ځان خبرې د هغو افکارو ښکارندویي دي چې زموږ په شعوري دماغ کې موجود وي او دغه خبرې مو خاموشه افکارو ته غږیزه بڼه ورکوي. له بلې خوا بیا د فردي کړنو د تنظیم تیوري د دې وړاندیز کوي چې ځان خبرې د یو منظم میکانیزم په توګه زموږ د کړنو او چلندونو لارښوونه کوي. د روسي ارواپوه لیو ویګوتیسکي د ادراکي پراختیا تیوري هم له ځان سره د خبرو کولو پر موضوع بحث کړی دی. دی وایي په ماشومانو کې ځان خبرې له هغوی سره د ستونزې په حل کې ډیره مرسته کوي او په راتلونکي کې د دماغي هوش د لوړتیا سبب ګرځي. د ځان خبرو دا پروسه په ادراکي پرمختګ او ځان پوهاوي کې مهم رول لري. د ځان خبرو ګټې. ځان خبري د افکارو په تنظیم، پریکړې کولو، د ټاکنې په واک او اختیار کې مهم رول لوبوي. ورزشکاران او لوبغاړي اکثره د خپل فعالیت د لوړولو لپاره ځان ته هڅونکې خبرې کوي چې دا د ذهني تمرکز او ځان هڅونې په برخه کې د ځان خبرو یا ټالک سیلف مهم رول ښيي. سربیره پر دې ځان خبري زموږ د احساساتو د تنظیم یوه غوره وسیله ګڼل کیږي. خپل احساسات هغه وخت په ښه ډول اداره کولی شو چې هغه وپیژنو او هغوی ته غوږ کیږدو. مثبتې ځان خبرې کولی شي ستاسو شخصیت ته سالمه وده ورکړي، خپل ځان ته مو په قدر قایل کړي او پر ځان مو باور زیات کړي. د ځان خبرو منفي اړخونه. ځان خبرې له ګټو سره سره ځینې منفي اړخونه هم لري چې ناوړه اغیزه لرلی شي. منفي ځان خبرې پر ځان غیر سالم نقد، ناامیدي او پر ځان بې باوره کېدل. دا ډول ځان خبري کولی شي زموږ د اضطراب او خفګان احساسات لا پسې زیات کړي. منفي ځان خبرې د دې لامل کیږي چې د واقعیت په اړه زموږ درک ګډوډ کړي، پر ځان مو بې باوره کړي او د منفي لیدلوري لامل مو کیږي. په هر صورت د منفي ځان خبرو پیژندنه، تنظیم او کنټرول کولی شي د هغې ناوړه اغیزې کمې کړي. د ادراکي چلند تیوري
یا CBT له تخنیکونو څخه یې د ادراکي رغښت تخنیک کولی شي له افرادو سره د هغوی د منفي فکر په بدلولو کې مرسته وکړي. د مثبت ځان خبرو د ځواک کارولو لپاره تکنیکونه. ډیری داسې تکنیکونه شته چې کولی شي له افرادو سره د مثبت ځان خبرو په کولو کې مرسته وکړي. یو له هغو څخه یې پاملرنه او مراقبت دی چې د اوسني وخت په پوهاوي کې را سره مرسته کوي. دا کار منفي ځان خبرې کموي او له ځان سره مثبت خبرو کولو ته مو هڅوي. د ځان په اړه د مثبتې ځان خبرې کولی شي پر خپل چلن او ځان مو باور پیاوړی کړي. ورځنی لیک یعنی یادښت د مثبت ځان خبرو لپاره یو بل اغیزمن میتود دی. د افکارو او احساساتو په لیکلو سره افراد کولی شي له خپلو داخلي خبرو څخه باخبره واوسي او د مثبتو ځان خبرو د لا زیاتوالي لپاره ډیر کار وکړي. پایله: له ځان سره خبرې کول یوه حیاتي ادراکي وسیله ده چې زموږ په ذهني او احساساتي هوساینې کې مهم رول لوبوي. خو ډیری وختونه یې ځینې کسان د لیونتوب نښه ګڼي چې دا یو ناسم فهم دی. ځان خبرې یو طبیعي پروسه ده چې د ستونزې په حل کولو کې مرسته کوي. موږ ته د دې اجازه راکوي چې خپل افکار تنظیم کړو، خپل انتخاب وارزوو او باخبره پریکړې وکړو. ځان خبرې موږ ته داسې دي لکه یو هڅونکی ویناوال چې راته غږیږي. زموږ هڅونه زیاتوي، تمرکز مو لوړوي او موږ خپلو اهدافو ته هڅوي. د هرې بلې وسیلې په څیر د ځان خبرو اترو اغیزه کیدای شي مثبت او یا منفي وي، خو دا په موږ پورې اړه لري چې څنګه یې کاروو. منفي ځان خبرې چې د ځان نیوکې، ناهیلۍ او پر ځان شک او بې باوره کیدل دي کولی شي زموږ رواني روغتیا ته زیان ورسوي چې د اندېښنې او خفګان د کچې د زیاتوالي لامل کیږي. دا ډول خبرې د واقعیت په اړه زموږ تصور تحریفوي، د ځان منفي انځور وړاندې کوي او د ناهیلۍ لیدلوری رامنځته کوي. د ځان خبرو په ځواک پوهیدل او کارول یې کولی شي زموږ په رواني روغتیا او شخصي وده کې د پام وړ ښه والی راولي. خپلو ځان خبرو ته ځیر شئ، په غور یې واورئ، د ځان په ګټه یې وکاروئ. پر ځای د دې چې پر ځان بې باوره شئ، ځان ته خوشبین اوسئ. ځان خبرې پر ځان د شک او بې باورۍ پر ځای د خپل ځان د پرمختګ او شخصي ودې لپاره وکاروئ.